د افغانستان اسلامي امارات د بهرنیو چارو وزارت وایي چې پر اسرائیلو د ایران برید دفاعي او مشروع اقدام دی. سلام ستړي مشای پام وکړئ د ایران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د افغانستان اسلامي امارات د بهرنیو چارو وزارت په یوې خبر پاڼه کې پر اسرائیلو د ایران هوایی بریدونه دفاعي او مشروع اقدام بللی دی. اسلامي امارات په خبر پاڼه کې د نړۍ پر هیوادونو غږ کړی چې د اسرائیل د حکومت دا جنایتونو د راولو په موخه خپلې هڅې ګړندۍ کړي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت نن یک شنبه د ورځې شپږویشتمه پر اسرائیل د ایران برید ته په اشاره ویلي چې اسرائیل د سیمې د یو شمېر هیوادونو د حریم نقصولو او ناامنیو د پراخولو هڅه کوي. د ایران او اسرائیلو ترمنځ مخامخ کړکېچه هغه مهال زیات او د خبرونو سرټکي جوړ شول کله چې تېره شپه ایران پر اسرائیل د لسګونو توغندیو او بې پایلوټه الوتکو د بریدونو خبر ورکړ. ایران په یوه خپره کړې خبر پاڼه کې لیکلي چې د اسرائیل جنایاتونو په ځواب کې د ایران هوایی ځواک په لسګونو توغندي او بې پایلوټه الوتکو سره د اسرائیل دننه ځینې هدفونه په نښه کړي دي. د افغانستان اسلامي امارات د بهرنیو چارو وزارت تر دې بریدونو وروسته په خپله خبر پاڼه کې لیکلي چې اسرائیلي حکومت د خپلو جنایاتونو په دوام د اپریل پر لومړۍ نیټه د ټولو ډیپلوماتیکو نورمونو خلاف د سوریې پلازمینه دمشق کې د ایران سفارت کنسلۍ څنګه په نښه کړه چې په ځواب کې یې ایران تېره شپه مشروع دفاعي اقدامات ترسره کړل. د افغانستان اسلامي امارات په خپل خبر پاڼه کې ویلي چې د اسرائیلو لالوري په غزه کې د فلسطینیانو د نسل وژنې هڅه په سیمه کې د ناامنیو د زیاتېدو په معنا ده. د ایران وسلوالو ځواکونو لوی درستیز ویلي چې د اسرائیل پر ضد عملیات پای ته رسېدلي او د دغو عملیاتو د دوام اراده نه لري. محمد باکری وویل دغه عملیات یو خبرداری و خو د ایران په وړاندې د هر غم غبرګون به ډېر لوی وي. پر اسرائیلو د ایران تر برید وروسته د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې اسرائیل به د ایران بریدونو ته ځواب ورکړي.